السلام علیکم جی. تاسو ته به نن زه د ایچ پي 7800 5800 7900 د دې پرابلم چې ریډ لایټ ولې ورکوي پاور مې ورکړو. دا دی دلته مې پاور آن کړو، دې ریډ لایټ ورکوي او وخوا چې ډسپلی نه راځي. دې سره به مونږ څه کوو؟ دا څو لایټ ورکوي؟ 2 3 4 5. مطلب دا چې دې کې دننه پرابلم دی. دا څه پرابلم دی؟ راشي دا مسله حل کړو. یو یې فین دی ډېر تیز کړو او بل لایټینګ ورکوي. نو پاور مې ترې لرې کړو. کوشش به کوئ چې دا ځای کې ولاړ یې په تخته باندې یا څه بل څه باندې چې تاسو ته شارټ درنه کېږي. موږ پکې عادت یو. رای مې ترې وباسلو، دا رای مې مونږ لرې کړو، بل رای ما راواخیستو، دا پکې کېنوي. اوس ورته ګورئ پاور مې ورته پلګ کړو. دلته چې دی لایټ مې آن کړو، اوس په د ریډ لایټ په ځای ګرین لایټ راشي. خو که دا ټیکي ماشاءالله دا سسټم ټیک شو، مکمل اوکې دی. 7800 ماډل دی، ډسپلی راغله. مطلب دا دی چې د ریم پرابلم او دا حل شو. تھینک یو ډېر مهرباني.